نن بیا ډېر افسوسناکه واقعه شوه زموږ یو ډېر نر ایس ایچ او صاحب د پړانګو شهید شو یو ګندهباز و هغه باندې چاپه ووهله او هغه د خپل ګندګیري پټولو لپاره په یو نر ایس ایچ او باندې فایرنګ وکړو دوه ورسره ګنمینان هم زخمیان دي او زموږ یو ډېر ښه تکړه ایس ایچ او ایوب خان شهید شو موږ د دې ټول برپور مذمت کوو دوی سرچ اپریشن و دغلته څه دوه درې خبرې راځي چې څه جینۍ د سړي را تښتولې وه او د هغې باره کې د باندې اف آی آر کټ او هغه خپل بهادري دغلته وښوله ایس ایچ او صاحب او پخپله پرې ورغلی دی د یو تورسرې د عزت بچ کولو لپاره او د هغه نن دا انجام شو چې هغه نن وینه خپله توی کړه د قوم د لور لپاره د ایس ایچ او صاحب چې کوم شهید شولو دې سره څه پولیس والا زخمیان شته دي دوه ورسره اسپایان کم چې هغه ګنمینان و زخمیان دي پېښور هسپتال ته ریفر کړي دي خو انشاءالله حالت یې خطرې نه بار دی دا کومو کسانو چې په دې پولیس باندې ډزې کړې وې د هغې نه څوک دغه شوي دي قتل شوي دي یا څوک زخمي هلته څه فایرنګ شروع دی ډي پي او صاحب ووایي چې زما ته خو دغه پوره کنفرم اطلاع نشته خو ډي پي او صاحب وایي چې هلته مقابله شروع ده او زموږ د پولیس د اړخ نه فایرنګ پې شوی دی په هغوی باندې عوام کې هم داسې خوف او راز غوندې دي ځکه چې ډسټرکټ چارسدہ کې داسې قسمه واقعات کېږي تاسو هم یو مشري تاسو ته په غاړه ده د چارسدې د امن او امان دپاره به تاسو څه هلې ځلې کوئ موږ به انشاءالله عوام او ولس سره ولاړو چې څه موږ به له ټولو نه مخکې قوم به موږ سره ولاړ او یو قسم امن امان خرابېدو اجازه چاله هم نه ورکو پولیس سره موږ بالکل شانه بشانه ولاړو زموږ ټول قوم زموږ ټول ملګري زموږ ټول وروڼه